سورہ یوسف کی یوسف علیہ السلام دواقی شپږم مقام شروع چې بادشاہ خوب لیدلی و او بائی کی و غواګانې سروي لیدلی دی او خوارې غواګانې هغه خوري دارنګې ووږي شنه او وچو سوچ بیا د وزیرانو نه تعبیر غوښتو هغې موږ په دې خوب په تعبیر نه پوهېږو هغه ساقي د بادشاہ تیار شو جیل کې یو کس دی ډېر رښتونی دی هغه لازم هغه به تعبیر راوباسي څنګه چې مال راوباسلی جیل خانې ته راغی یوسف علیه السلام ورته تعبیر ومي او د هغې دپاره تدبیر هم وښودو بادشاہ وي دا خو ډېر قیمتي سړی دی مال یې راولی یوسف علیه السلام یې لومبۍ دې صفایي وشي وروسته به د جیل نه وځم بادشاہ هغه ښځې راغونډې کړې کومې ته چې زلیخې دعوت ورکړی او زلیخې هم د خپل جرم اعتراف وکړو چې یوسف علیه السلام پاک و ما د هغه په نشواري کې هم د هغه سبد نه دی ویلي او بیا د نفس اقسام ذکر شو چې یو لامارتن بسوء دی یو نفس لوامه دی او یو نفس مطمئنه دی چې کله صفایي شوه یوسف علیه السلام بیا بادشاہ وغوښتو وقال الملک اوتوني به ای بادشاہ راولی ما ته یوسف علیه السلام استخلصه لنفسي چې د ځان دپاره یې خاص سړی وګرځوم ځان دپاره یې مشیر خاص کړم د خپل کار دپاره ځکه دی خو ډېر قابل سړی دی رښتونی سړی دی فلما کلمه قال انک اليوم لدینا مکین امین پس حال کله چې خبرې سره وکړې بادشاہ وویل بادشاہ یقینا ته لدینا زموږ سره مکینون تعالی ځای ورکړی شوي مرتبې والی امین او امانتدارې ځکه مخکې د یوسف علیه السلام د واقعې نه خبر شو ځان دپاره خاص عقده باندې فایز کو نو یوسف علیه السلام وی قال اجعلني على خزائن الارض ای یوسف علیہ السلام ما وګرځو وزیر خزانه د خزانه په خبرو باندې زه پوهېږم نو ما وزیر خزانه کا انی حفیظ علیم یقینا زه ساتونکی یم او پوه یم په تدبیر باندې تدبیر سره به کار کوم د آیات لاندې مفسرین لیکي چې کله ستا د مرتبې نه او مقام نه یو سړی ناخبره دی تفسیر ابن کثیر لیکلي نو خپل مقام دا به ذکر کوي عالم ته طلا خلک خبر نه چې دا عالم دی که نه دی لپاره جایز دي چې زه عالم یم علم مې کړی دی انجینر لا بل خپل قابلیت ته به ښکاره کړي پنځپیر شیخ القرآن اللہ دی غریق الرحمت کی مولانا طاہر سے حرم شریف کی درس ورکو تو قرآن مجید شیخ طاہر آگے حرمین مشر و باوخ کی سوال تپوس دیو کو جی یا شیخ من این انت دا کم دی تو شیخ القرآن سے بولتے ہیں من الہند زکا پاکستان ہے ہندوستان واغ وقت یو جلاشو الانو
ازر ہندوستانیم شیطاوی وعلماء الہند کلهم مشرکون دا ہندوستان طول عالمان مشرکان دی شیخ سے وطوی لا طول مشرکان ندی وبعضهم عالم منکا وبعض پاکستان ہم پوشتے اور تے میں عالم منی زمان سوک پوئی انا عالم منکا اس دانا خبوئی گا کہ تو اور توی تا ہو دا زان سپتو کو زان تری پوئی ہوئی زین منوی سورہ یوسف کی دی آیات دلان دی ابن کثیر لکی جو سڑے استادا قدر و مرتبین نا خبر اخبر شان بہتا خی زان بخارکی سنگا یو حدیث ہوتو یہ خلاص رات بیان کہو دو سورہ کوثر تفسیر شو کہ تفسیر نہیں ما خلاص رات ہوا ہے اترا تو ہے شیخ سید رانے جو تغٹ صورت سورہ عدید نے شروع کلا اور کوثر لے رہا رسول اللہ حدید کی داوئی مجادلہ کی داوئی حشر کی داوئی بے اتچا سر پاتی کی عبید اللہ سندی رحمت اللہ علیہ السلام اتر سبق پہ اندہ شاگر یہ خواہ لالو پاپ سے اور تیری اس طرح شاگردان خوی دیر تیز دی وہ رویزے شرطی پا مخ کے پا حرم شریف کی دن لے شرم ہونا اس خبر ہے دا خبر ہے تازی سے کولنا وہ خود دا کول کوئی قابل سڑے لے زول ڈوڑے کو یہ دعوت پا قبول بھی بالکل قبول بھی کو ڈوڑے ڈوڑے وکلا اور بیا شیخ سلطوی دلتا حرمینو کی پاتشا تارا مغرد تنخواہ دوئی نئی زمانہ با دا پختنو تو پوس کی گی شیخ سے براوے اور دلتا کی سختی دیر تیر اکڑے خواه آخر اغا مسئلہ ننزمہ اوستا در رسیدلی دا شیخ سے داغی کڑاؤنو تکلیفون دو غرو سرون تو رسیدہ دا سکے دا چترال دا گلگیت او دا چراسو او دارنگی دا افغانستان دا بدخشان او دا نورستان خون تو رسیدہ دا مسئلہ دا اخلاصو او اخلاص دونا رنگ راوڑو دا عزت مندو چکرے ہو سرے ستارے سپت نا خبری تبو تخپل او مقاف کارکی دا عزیز مصر کمو آغا ہو مزیر خزانو نوی آغا مرشو مفسرین میں یا بادشاہ معذول کڑے ہو نو یوسف علیہ السلام دے وزیر خزانہ شوقا وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ دا سے ورکیوں منگا یوسف علیہ السلام تا پس مکہ کی زائی یتبو منہا جوڑو بیدا غینا حیث عشاء کم دے چوے خوغوا نصیب رسول رحمت پل من نشاء چاہت چم خوش اللہ وی خفل رحمت عاصول اور کود جیل نے میرا او باسو دا بادشاہ و محل کی بادشاہ وزیروت ملاو شوا ولا نضيع اجر المحسنين نزائکو عجر نیکانو ولا عجر الاخرہ او ہما عجر دا آخرتو خیر للذین آمنوا بہتر دے دائے کسان پارا چی مان راوڑے وکانو یتقونو ایمان راوڑے دے او تقوی لری تقوی پکی زان دا گناہ نہ بچ کی دا شرک نہ بچ کی دائی بپارا دا آخرت انعام اولو انعام دے حاضی کی انعام ذکر شو انعام دنیای پتی شو آیات کی اس انعام اخروی لی کر کی چاہا آجر دا آخرت دے دا چلے مومنان بپارا دے وقال الملکو تونی بیہ اے بادشاہ راولے مالدہ قابل سڑے یوسف علیہ السلام استخلصو لنفسی خاصی کم زان دپارے اخبر کار دپارا موشیر خاصی کم خواب فلما کلمہو پس ہر کلچی خبر وسر وکڑے قال وینکا اقننتا لیوم الرضی لدینا آدم سرا مکین المرتبی والے امین امانت داری قال یوسف علیہ السلام جالنی ماوگر دولا خزائن رب خزانو دزمکو انی حفیظ نے حفاظت کو ان کے معالم پویم
وكذلك مكنا ليوسف داس ورکړو موږ یوسف علیہ السلام ته الارض پزمکه کې ورځي ورکړو یتبو منها زي جوړی داغینا حیث ویشا کم زي خوش نصیب رسو برحمت رحمت خپل من نشا چال چلا غړو ولا نودن ذایکو اجر نیکانو ولا اجر الاخرتی او هما اجر د اخرت دا خو د دنیاي نام او مخ ذکر شو وی هما دا اجر د اخرت خیرون بهتر للذین پایدا کسانو امنو چې ایمان راوړل کان یتقون تقوا لري ځان بچ کی د ګناه او شرک نه وقال الملك اوتوني به اے بادشاہ اور مال دے استخرجنا خاص سړی وګرځم د خپل کار لپاره فلما کلم ورجه رسول شوي قالوا انك يقينا اليوم ان رجل مسلمكين ومرتبه عليه امين ومال الدار قال اجعلني على خزائن الارض يوسف عليه السلام با وزیر خزانہ کا انی حفیظ علیم زی حفاظت کون کے پویم پدے کار وکذالک مکننا دا سے ورکڑے مونگا لے یوسف بلاو دے یوسف علیہ السلام تپزمکہ کی یہ تبو زی جوڑی من آدائنا حیث ویشا قبل چخوشی نصیب رسول رحمت پل من نشاہ چار چخوشی او نزائکو عجد نیکانو والعجو آدھا مادر داخرت خیرون بہتر دے بارا کسان چی ایمان راوڑے کانو یتقونو اور ځان بچ کی د ګناه نه تقوا لري. ها واحد الدعوه